Mula ikhlas Vatan sabır mı bakıyor. orada? Vatan mı orada? İdare ne yaptı? Vatan mı He orada? o bakıyor. He vatan mı orada? Mehrebani bakıyor. Vatan mı orada bir şaka. Sıkhala Selam gibi mı kadar lan? kıl. Ne millet hasta oldu? Aleyküm selam ve rahmetullah. Mehrebani bakıyor hocam. Şastası mozu o padalığa bende de sıra. Patalon bende de. O bilkul o. No talun hu stasi anu sar Taliban woku شاء da الله بس امريكان خو وزي خو خبر داسه د سحاغه تړون تاسو ولې د افغان دولت سره نه کوي ساغه د اسلام او حدیث او وطن د مور ده قران او دغه حدیث په رڼا کې وغره کوي. وطن مور ده دې څه معنی وطن مور ده دا دې څه معنی ده وطن مور ده وطن خو نو ته په دې کلمه باندې نه پوهېږې، په دې کلمه خو هر افغان پوهېږي چې افغان وي او مسلمان خو وي. ته ما ده سر پر اخلاص که اساسا ته ما ته سر پر اخلاص که ته ما ته دغه وضاحت راکړه ته ما ته سر پر اخلاص ته بل افغان څنګه پوه کړې چې وطن مور ده وطن مور ده، دا خاوره چې ده د هر فرد دلته سي پیدا سوی ده، دغه حیثیت د مور لري ښه او په هر یو باندې د دې ساتنه فرض ده، په هر رقم قرباني باندې پوه شولې، دغه ته وطن مور ده. ښه سيده سيده نو اوس په وطن مور له چا سره د خپل مور به اوس مور له چا سره مور خو ما د 15 ملک اتصل ویش هیواد باندې راغلي دي نو دا اوس مور ساتو کبه نه ساتو بالکل به ساتي، نو د خپل مور خوم سړی نه غار غار کوي نو. یا دا مور به ساتو مور څنګه دغه اتصل ویش دغه د امریکایان باندې راغلي دا دغه غیسه کفار خو تاسو وساتله، دا غیسه خو تاسو وساتله، تړون مو ور سره وکي، کفار خو ځي اوس د خو ګوره افغانستان دا دولت. وطن مور تا لیکل دا وطن مور تا لیکل دا تا په دغه تب دا شل کاله کې تا کم کردار ادا کړی دا خپل کردار په دا واده باندې ما ته خبره وکړه ما تا سره څه خپل کړی کردار ادا کړی دا دی، هغه زما د وطن سره ده او زما د خدای سره ده، هغه کوم کردار ما ده کړی خپل مور ته. تو خو یو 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 دغه ته ما ته راوښه یو هغه ضرورت صحنه نه ته ما لرم چې زه تا ته په ثبوت ورسوم یا تا ته په تشریح ورسوم، هر افغان باندې فرض دی. بالکل هو هر افغان باندې فرض دی. نو تاسو اوس خبره وکړه، تا ول د قران او د حدیث په باره کې تا خبره وکړه، آیا دا تاسو اوس کوم لاسلیک بولې د 3 کاله مخکې چې دغه امریکایان شینسترګي امریکایان چې دغه ملک څخه افغانستان باندې حمله وکړله او د افغانانو په کورو باندې سکله راختله او په افغانانو باندې بمبارونه کوله، هغه وخت کې دغه دولت ولې نه ورته ولا سي وربند ورسره وکړ؟ دوی خو به دغه نارې ولې سیمونږ نه ستړېدونکي د جنگ یو او زمونږ علما به زندانو ته چول په شهادت به رسول او مونږ د خپل کورو څخه ایستلو او زمونږ جماعتونه به بمبارول، هغه وخت کې ولې دا خبره نه وسي وربند یا لاستیکو، هغه وخت کې ولې دا خبره نه کېدله د دغه غلام دولت څخه؟ خو سیده ګوره، په هغه وخت کې امریکای سره راغلی د خپل غښتنو د پاره افغانستان ته راغلی وو، هغه غښتنې حاصل کړلې، هغه د القاعده سره د طالبانو جدا کول ول، د افغانستان سره د امریکا ته د خطر سره په محفوظول ول، هغه اساس تړون تاسو ور سره وکي، هغه ور سره ومنل، تر هغه کوم امریکا شي ګوره هغه ته راغلی، هغه وکړه تاسو ور سره. تر امریکا لا بل کوم خطر دی افغانستان ته، تر امریکا لا بل کوم خطر افغانستان ته راسي، په افغانستان کې چې سره کوم ظلمونه نور وکي، هغه روا ظلمونه نور سره کوم وکي، دا تا چې کوم نوم لیکلی د وطن مور، هم د دغه مور والا خو د امریکایانو سره ملګری وسنګ په څنګه 3 کاله په افغانانو باندې دلته بمبارونه وکړل، دلته افغانان په بیرحمانه ډول په شهادت سره ورسول، هم دغه خلک د غلامان چې په دریغو کې خلک ژوندۍ ژوندۍ پټړل، ساګانو ته خلک واچول، هم دغه خلک د اوس د وطن ته مور وای، د یا کفن د یا وطن ناری وای. ګوره دو دغه دو خلکو څخه په دارېګونه کې، دغه خلک څخه په ریګونه کې پټ شوي دي، دغو خلکو دلته ګلان نه دي راوړي، دغه مور سوری سوری کړی ده، د هر مور زړه ټوټه ټوټه کړی دی، مور دغه په چا وطن باندې مسلمانان نشته ودرېږه خبره واره ما دې بند کا مور یې وجه سوری سوری کړل په کومه وجه باندې دا وجه خو راتوي وجه سوری سوری کړل نو په کومه وجه سوری کړل، هغه د بل چا په خوله باندې سیده ته کوپار دي دونه ونه وژل لکه خپل مسلمانان سم وو وژل په دې 3 کاله یا 6 کاله جنگ کې تاسو خپل مسلمانان لکه سو کم مسلمانان کم مسلمان ما وزلای ده هغه مسلمان نه شي هغه مسلمان نه شي لکه کافر سره په سنکي ولاړ هغه مسلمان ته ماته راشه نو دا مسلمانې ده، د زړونو مالک خو ته نه، د زړونو مالک خو خدای دی. الحمدلله الحمدلله افتخار کوم چې رازق ما دې ملت په غېږ کې مردار کو، الحمدلله افتخار کوم چې جبار قهرمان می مردار کو، خبر واره په غوره چې سکاټ میلر مردار سوی، ولا په بالله کې دونه خوشالي باندې کړې، ولا کدغه رازق کرم چې مردار سو، جبار قهرمان چې مردار کو افتخار کوو،
هغه خدا خو د پنجاب د خوشحالۍ لپاره ته افتخار کړې، ته خو د اسلام لپاره افتخار نه کړې، ملت په مردار کړې وو سنن ټول افغانانو په تاسو افتخار کړی. میلر میلر ګوره میلر دې ما دې نیمې دقیقې کړې، میلر ما ته ار جی په مخه باندې راځي، میلر وزا د ما ته مړې کلی کې هلته نو مرده کې کوي. میلر ما ته ګوره میلر تا ته کومنده درکوي په ار کې در سره ناسته، ما ته مړې سترګې په کته کې له ما سره ناسته، ما ته پورته بالله کتی سوی هغه په تا داسې میلر په تا باندې غلامي کوي په باداري کوي او تیجې ځان غلام ګرځولی الحمدلله. زه په دې افتخار کوم چې ما دا اته څلوېښت هېواده ما دا خپلې خاورې سړلې دي، دا ته چې وایې چې وطن مور ده، دا خپله مور مې جینې خلاصه کړې ده، د دې جما په ګونډو کړي دي. زه په دې باندې افتخار کوم او چې کوم خلک ملګري دي چې هغه ما وزري په هغو باندې هم زه افتخار کوم. ته کې مسلمانان د خدای حضور ته به زه په جګو سترګو باندې نی وزم ته مړی سر کې ورځي ته خو نه څه پیغمبر نه پر تا خو وه نه درې خو څه د اطمینانی د جنت د دوه خو څه پیغمبر نه چې ته ما ته هغه مسلمان مړی پکې چې وي دغه هغه دغه چې د خدای د الله په هر وطن مور عباسی نور ودرګي دغه د میلر خبره دای کوي. دغه میلر نو ولې ستاسو په مابین کې ناست، تاسو خو اخر مسلمانان اوس د وطن د مور دغه خو تا کړې ده، دغه میلر یې ولې نه ویشتي؟ دا میلر د ترزو یې و کیاوخه یې و چی و ونه تا میلر خو تاسې ولې ونه ویشتي؟ موږ نن در باندې فخر کړی ټول اسلام مسلمان در باندې فخر کړی وای. ګوره ته مونږ پرېږده لکه زه به تاته خبره وکړم، په کندهار کې چې کوم ملي اردو عسکر چې کوم امریکایان وویشتل هغه ملي اردو والا چې زخمي و هغه څه سو؟ هغه څه هغه خپل هغه خپل هغه چا په لاس ورکړی دی؟ هغه تا ته هم نه ده معلوم، ما ته هم نه ده معلوم. ته اوس د ځانه څه وایې؟ دا به د خدای حضور تا سره وځي. یو حقیقت دل دې د نږدې سه حقیقت ګوره حقیقت درته وایم. ګوره ته خو اول دا زمونږ په موضوع څخه ډېر لرې لاړې. دا میلر دا ګوره دا اسلام یوازې زمونږ دپاره دی که ستاسو دپاره هم دا اسلام دی؟ اسلام یوازې د طالب دپاره نه دی، دا اسلام د په نوم مسلمان څه دی؟ دا اسلام د په کلمه محمدي ویلې دا اسلام دغه دی. هغه د افغانستان میلر درته دوم هغه معصوم کندهاریان چې د پریګو کې نن ایستلې وسې نن یو راوځي. دغه میلر چې کوم ظلمونه په افغانستان کې کړي وه دغه بل میلر یې پیښې هم نشي کولی. ګوره دغه لغړی دغه غل راځي چې کوم ظلمونه په افغانستان په مظلومو افغانانو باندې کړي وه میلر یې پیښې هم نشي کولی. مور باندې انگریزان لټوه په ټانک سره ګرځي دغه ته نر یې قرآن کبھی ہے نہ تو شوز پہ جامو تھی ورتا رات کرے تو شوز جامی دا کو سخت ودرے گی تاس ودرے گی او گورا خوبای با و و بج شد جامی اگستی اگ جام پر دک سی واغ دی تا دی خور و و کمی سی واغ دی تا دی مور تو شوز پر تو اگست تا دا بل دا مور ولا ودرے گی دا ادب نمو وسی دا ادب سخه مو وسی ودرے گی ادب سخه مو وسی دا ادب په چوکاټ کې بدل سره وږي گو باسین ورور دا د سی کم نوم د وطن وطن مور د دینو په معنا باندې دی نه پیږي چنسترګي امریکایان د په مور کې څه ونه کړل او دلته چې کوم خلک دغه افغاني کاپیران چې څنګ په څنګ باندې ورسره ملګري او په دغه مور کې دي قران کریم هم په ډزو وشتر سو په دغه مور کې دي د افغانانو بي عزتي هم وسله په دغه مور کې دي شنسترګو امریکایانو حکومت هم کوي هغه دیموکراسي په مونږ دلته پلي کول چې په غر کې پلي د چالتنه نه مور خلک پیژنې نه خور خلک پیژنې د داسې د مور د نامه بلا ته واخلې چې دا تا کم نوم په ځان باندې خې دا او دلته چې کم نوم استعمالای او دلته چې په کم جګ आवाज باندې ته غيږې تلک شرم وکړه لږ حیا وکړه لږ وشرمېږه چې شنسترګي امریکایان وسم په افغانستان کې شتون لري ته وسم د مور نوم په ځان باندې کېږدي وطن مور دی وطن کې تاسو څه ونه کړل کم ظلمونه سي روانه واغه تاسو وکړل په وطن کې کم حافظان چې په شهادت ورسول کم طالبان چې په شهادت ورسېدل نو تاسو مونږ پیژنو او تاسو مونږ ته معلوم خلک یاست تاسو اوس په دې باندې منازیږي تاسو خو مسلمانانه د اسلام خو یوازې طالب د پاره نه ده نه یوازې د افغان د ملت لپاره ده چې تاسو امریکایانو سره څنګ په څنګ باندې راځئ مونږ کورو باندې او مونږ بیا تاسو وولو بیا تاسو واسي تاسو د پنجاب غلامان ساجبه منطق ساجبه دلیل دی ملا اخلاص مهرباني وکړي خراغلاس تر توځ مونږ د موضوع اړوان نظر سره شریکې ملا اخلاص سلامونه تا ته خوبای صاحب او عباسی صاحب ته ټول مرګو ته سلامونه امنی کیل علامه ژوندۍ راتلله نو ما خو موضوع هم خو موضوع راخسته ده بل دا وطن مور ده نو وطن مور ته څوړ مور ده
سره انګریزان دي توپ او لټانګ او هر سره وګي دومره دومره غنه ده دومره ستر شخصیت نه ده پرېږه ده پوسټ دام د سړي راځي پوسټ دا چې دي اعصاب اوس خراب دي ناروغي تکلیف لري دا چې په کم هیواد کې ده د خلکو ستا هله کو پښتانه سي ور سره دي سیده روختون ته وخی او د دې علاج او کې دي سیده نور خراب دي مهرباني وکړئ زموږ په موضوع را سره نظر مهرباني موضوع هم خبر وزاره خسته قربانم سم موضوع کې هم نه کوي سو ویلي بس هاشم له تای سره غیا دا کول او دغه منافق سم ډیر درد راغلی ده خدای پاک موږ ژوندۍ راتلره الله می ځتمن ک الله م کامیاب ک الله په هر ملک په هر ټوله دنیا کې سربلند ک بس موضوع لتا سره خدای مو سات اسد الله خادم رو خرغلاس ته کوي مهرباني وکړه اسد الله خادم السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ مہربانی ورور اباسین ورور ته او دتا سره خوبیب صاحب او د خسمر ګری استودیو کې دی د ټولو ته نیکی هلی او سلامونه وړاندې کوم وعلیکم السلام وعلیکم السلام محترمه ز صرف دغه یو سوال دی دل رم درما د کوم مخکې سرباز چې تاسو سره غیده اولین دی دی باندې اسد الله خادمه دلی شتون لري رازق شین خر و دغه دللی ناسته ښا دا رازق شین خر سی کوم یو دا اول دی دینه زدا ته پوس کومه دا پختنه تینه کومه سی تاسو دی مور په بارکه تاسو غیږي سی وطن مور ده آیا په مور باندې سره داسې یو ملند وږي سی تاسو په بون کې دی او چا دلاس دلاندې په داسې یو اداره کې اجرات پر سر کوي سی مسلمانانو په کورو باندې ورځي او په نیمه شپه په 2 بجې په 1 بجې په 3 بجې راجګوي او تاسو هغه په شهادت رسوي آیا دا د تاسو انسانيت ته آیا په اسلام کې قران او حديث دسیو په تور کې لکه تاسو چې کوي او بیرته بیا تاسو په دې راجګیږي چې مثلا د موږ سره افغاني مذاکرات وکړي افغاني مذاکرات موږ د مانم سره درسدي او د امریکایانو په وتلو کې څوک چې افغاني واکان سره هغه یو مخالفت نه لري د امریکایانو د وتلو سره او څوکم خلک چې بیل لري هغه باید ضروره ته پوکه باسن صاحب کندوزی صاحب ته باید پوکه چې باید پوکه ما او یو خوایس چې زلره ما کته ما په لای کې د لیو ساتي کې مونه ساتي خو مشکل نه لري زه خو مې نه بدیږي یو خوایس کندوزی صاحب زستا حکم چې موږ لای چې زه لای پرځم مثلا موضوع وړاندې کوم نو خپل افغانان وړو سره یو سره کې د سره کنزل وکړي دا خپل اصليت ځان کم دي معنا یې دا نه ده معنی دا نه چې ټول افغانان خپل خپل نظر وړاندې کوي او نظر بنانه چې څوک نظر ګور ستا خبرې دروسی ستا خبرې سیدی تبا یا ګومان کوم سينو زمون لایپ تراغله مخکې به دې هم لایپونه کتلی ګوره کم خلک سیدی د اتلس کال کې هغه زمون سره دا خبره نه مني ماته د پنجابۍ له خبره کوي نور خلک د پنجابۍ له خبره کوي هغه سيزه رڼا ته راکښو ماغه تیاری ته زور وینو پاغه باندې بز چي وکم هغه په خبره باندې نه پويږي د خپل خبرو پاغه باندې نه پويږي په درز باندې نه پويږي زه چي وایم چي نه وایم نو مونږ دا وایو سراسي دلته پر خپل موضوع باندې خبرې وکړو دلته د افغان ولس نور زوریدلې او کړېدلې دي د دې پښتنه به د دې وحشي دښمنانو څخه وکړو ډېر مننه الله دې وساته طالب يم مهرباني وکړي خپل میګرافون مخلاص کړي زموږ د لایف د موضوع اړوند خبر را سره وکړي مهرباني طالب يم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته تاسو کندوزی صاحب او باسن صاحب او نور مرګور لیدونکو او لیدونکو ته پورته سلامونه او نیکه هیله وړاندې کوم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مہربانی ورور جان ما هله دا چې دا کوم لاسلیک سوي دی دا خو باید امریکا ومني او که نه ومني بیا به په زور مني پر ازادۍ سره په د خدای سره نه مني دا خو مشته ډیر د خوشحالي خبره ده چې دا یې سره نه ومني ولې ځکه زموږ شهادت په طبيع نور پسې هغه سیمه دغه د شهادت وشي د شهادت لپاره جنگیږي داغه شهادت کوزمش په قسمت باندې ان شاء الله تعالی ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله بس الله دې وسه خوشاله وسه زوندې وسه مبارز صاحب دغه لاندې ملګری سي دي د نوم دوم رغت په انګلیش باندې لیکل دي مهرباني وکړو جانه مې دې خلاص ک مبارز صاحب تاسو سره څنګه بوڅنګ دي هغه مې ګراپ نه خلاص شي زاب زابلې ورو مهرباني وکړي خره خلاص ته وي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مہربانی او کہ روجا رزبرد موضوع اڑون خپل نظر سره شریکی مہربانی څنګه خوبیب صاحب الله سین تاسو ښه جوړی الحمدللہ بخیر او جوړی مہربانی وکړو
موضوع څه باره کې ده؟ موضوع طالبان د امریکا سره په شوي تړون کې ولې ټینګار کوي ستاسو نظر؟ نو ټینګار خو به دې کوي خو بهیب صاحب چې دا اتلس میاشتې ګوره مذاکرات وسول بل خامخا به یو نتیجه لاسته راوړي که به نه راوړي. نو خامخا که دې خاطر باندې هم کوي چې د افغانانو وینې بې ځایه تونهشي او دا ګوره دا عسکر که هر څوک دي مثال که د کفارو لاسپوسې دي که غلامان دي که هر څوک دي خو بیا هم په دوی باندې نه لورېږي چې مثال دوی کورونه د غم په ټغر کښېني هغه ماشومان یتیمان بالکل زابلای صاحب محترم دا کوم موضوع چې موږ راوړې ده دا موضوع څخه زموږ جواب دا دی چې دا کوم افغانان چې د امریکایانو ته ژمن دي هغه نه غواړي چې افغانستان دې جوړ شي طالبان که په دې تړون باندې ټینګار کوي نو ځکه افغانستان به د اشغال خلاص شي نور به دا بمبارونه خلاص شي او نور به دا زندانونه مات شي نو دا دوی چې کوم اوس دا کوم دریڅې دوی راوړی دا کوم چې په کابل کې دوی کوم ظلمونه وحشتونه شروع کړي دي همدا د دې د وجې شروع کړي د خپلې بقا دپاره ډېره مننه کوم الله دې وساته افغان افغان وروره تاسو مهرباني وکړي خپل نظر راسره څرګند کړي زموږ د موضوع اړوند السلام علیکم خوبیب کندزای صاحب باسین صاحب او دا نورو د لایف ګډونوالو ورته ټولو ته سلامونه وایم او نیکې هیلې الله دې وکړي چې جوړ او روغ او خوشحاله به یاست وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته الحمدلله جوړو مهرباني وکړه زموږ د نن موضوع به تا ته معلومه وي او که نه درته معلومه سي تکرار یې کړم درته نه موضوع راته معلومه ده د یو عام افغان په حیث باندې چې په یو طرف سیم ارتباط نه لرم خو په دې جای باندې ارمان کوم چې کشکې مې ارتباط په طالب سي ډېر وای د په دې حیث باندې وایم که څوک دا تړون چې انکار کوي یا یې نه مني هغه بیخي زه خو افغان نه بولم او په افغانو کې بیا مسلمان نه بولم ځکه چې دا د کافرانو د روسانو د امریکایانو د دو څلوېښت مملکتو د ایستلو تړون ده دا د هغو د ماتې تړون ده دا داسې تړون نه ده سوی لکه مخکې چې اشرف غني ورسره کړی وو چې د افغانانو په کورو باندې بېچاپې وهلي هغه تړون نه ده چې افغان وژنه پکې راځي یا افغانان یتیمان کېږي یا افغانان خوندي کوندېږي یا بوري کېږي دا داسې تړون ده چې دا د امریکایانو د سوپر طاقت یوه ماتې ده دا د ټولو کفارو د پاره یو داسې ضرب یو داسې ضرب ده چې په ټول حیات کې کفارو داسې ضرب نه ده لیدلی لکه افغانانو او طالبانو چې ورکړی ده دې چې که څوک انکار کوي د ما له نظره خو هغه اول افغان نه ده بیا په افغانان مسلمان بیا نه ده چې دی د کافرو د ستا له تړونو سره مخالفت کوي دوی دا مخالفت به ولې کوي دوی مخالفت په دې خاطر باندې کوي چې یعنې دوی دې په افغانستان کې پاتې شي بیا دې دغسې وحشت جوړ شي لکه په دې تېرو نولسو کلو کې چې جوړ وو د افغانانو په کور باندې د چاپې والي کېږي د شپې سپینګیري د په شهادت رسېږي میرمنې د په شهادت رسېږي خوندې د په شهادت رسېږي کوچني ماشومان د په لندیو کې په شهادت باندې رسېږي دغه رقم دوی په افغانستان کې دا رقم حالت غواړي دا هغه خلک دغه حالت غواړي په افغانستان کې چې هغه کورونه په اروپا کې لري د یو څو ډالرو په مقابل کې راغلي په افغانستان کې نن الله تعالی په موږ باندې مسلط کړي دي او په ار کې ناستې دي چا چاپېره یې 1500 دیواله تر راتاو دي د اوسپنې دیوالونې تر ځان راتاو کړي دي د افغانانو له کوره دوی څه خبر دي د افغانانو له حاله دوی څه خبر دي د هغو افغانانو له حاله دوی څه خبر دي چې د شپې له ویرې چې خوب نشي کولی چې د تیارې غراسې په هغې ساحه کې که لس کلي که شل کلي چاپه په یو کلي شاوخوا سل کلي خوب نشي کولی له خپلې بې عزتي ډارېږي له مرګه نه ډارېږي افغانان له مرګه ولا که ډارېږي د کفارو په مقابل خو بیخي له مرګه ولا که ډارېږي دا یو شهادت الله تعالی دوی ته ورکوي د شهادت هر څوک مینهوال ده هر سړی شهادت خوښوي له دې ډارېږي چې د ما اولاد د ما ناموس د ما خور د ما مور بې عزته نه شي له بې عزتي چې ډارېږي نو دې تړون ته موږ لبیک وایو او دا په زغرده ورته وایو که امریکایان دا تړون مني ودې مني که نه مني موږ یې سل په سل کې نه منو راځي دي یار دا خپل جو بایډن هم په دې افغانستان کې خپل زور وازموي او ان شاء الله چې جو بایډن دی او بوش دی اوباما او دی دغه ټرمپ وتیر حالت ته وګوري او هغه تاریخ یواری